بسم الله الرحمن الرحیم. قرمن ملګرو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زمونږ د نن ورځې درس په کویک بوک پروګرام کې په لیفت آیکن بار باندې ده. ګوري په لیفت آیکن بار کې مونږ هوم لرو، مای کمپنی لرو، ګلندر لرو، سنیپ شاټس لرو، کسټمرز، وینډرز، امپلای. په دې کې چې د ځینې مهم کمانډونه دي، ځینې داسې برخې دي چې موږ تاسو سره زموږ په فاینانشل منیجمنت کې ډېره مرسته کوي. لومړی خو موږ سره هوم پیج ده او هوم پیج باندې موږ تاسو مخکې خبرې کړې چې دلته وینډران څه ډول موږ تاسو اضافه کولای شو او د وینډرانو پورې مربوط هغه راکړه ورکړه په څه ډول باندې موږ تاسو کولای شو کویک بوک حساب کو. همدا ډول کسټمرز باندې هم موږ خبرې کړې وي چې څه ډول کسټمران اضافه کولای شو او د کسټمرانو سره څه ډول کولای شو چې راکړه ورکړه وکړو. او په امپلای مو هم خبرې کړې وي چې څه ډول موږ تاسو په کویک بوک پروګرام کې خپل امپلایان اضافه کولای شو. خو دغلته چې دا په لیفت آیکن بار کې هم موږ تاسو سره همدغه امپلای، وینډر او کسټمر ده، خو ځینې کمانډونه به دلته نشته چې هغه دلته شته او موږ تاسو لپاره ډېر مهم کمانډونه دي. نو په هغې کې چې دی لومړی مای کمپنی ده. چې کله مای کمپنی ته راشم، ګورې دغه کم کمپني چې ما جوړ کړی د ټیکنالوژي پروډکټس اینډ سروس کمپنی په نوم باندې، او زما د کمپنۍ مکمل معلومات دغلته تیار ذکر شوي دي. کانټاکټ نیم اینډ اډرس دی، همدا ډول ماین فون نمبر دی، ایمیل دی، ویب سایټ دی. دا ټول معلوماتونه ما دلته اضافه کړي دي. کله که ضرورت شي چې تاسو په دغه کمپنی فایل کې ایډیټ وکړئ او خپل کمپنۍ ادرس مو له یو ځای بل ځای ته انتقال کړی ووسي، او یا ټین نمبر او یا یو څه غواړئ چې ایډیټ یې کړئ، نو چې کله تاسو کمپنی فایل جوړ کړئ له هغې څخه وروسته به تاسو کولی شئ چې مای کمپنی ته راشئ او دلته تاسو سره یو اپشن ده، پنسل ده، دلته چې کلیک تاسو وکړئ نو تاسو ته بېرته هماغه ستاسو د کمپنی فایل مربوط وینډو خلاصیږي او دې کې تاسو کولی شئ هماغه انفارمیشن چې کله تاسو کمپنی فایل جوړوو او تاسو څخه غوښته اوس دلته دوباره ایډیټ کړئ. ګورئ کانټاکټ انفارمیشن که همدغه انفارمیشن وي ښه ترخه که نه کولی شئ تغییر یې کړئ. لیګل انفارمیشن هم کولی شئ تغییر کړئ، او کمپنی ایډنټیفیکیشن او همدا ډول لکه ټول مکمل ستاسو کمپنۍ پورې مربوط څه تغییرات راغلي اوسي او تاسو غواړئ هغه ایډیټ کړئ، ایډیټ یې کړئ، اوکې کړئ، هغه به تاسو سره ټول څنګه شي ایډیټ شي. نو دا کار موږ تاسو د کمپنی فایل چې کله موږ جوړ کړو له هغې نه وروسته که غواړو خپل کمپنۍ کې ځینې تغییرات راولو، نو دې طریقه ده چې لیفت آیکن بار مای کمپنی ته راشئ او له دې څخه وروسته په دغه پنسل نښه باندې کلیک وکړئ او خپل کمپنی فایل کې اپډیټ معلومات ور اضافه کړئ. بله خبره موږ سره دلته ګلندر ده. ګورئ ګلندر چې ده موږ سره جنتري ده، خو دا جنتري د هغه عادي جنتري یا نارمل جنتري سره فرق کوي. جنتري هماغه یوه جنتري ده، لکه له اول تاریخ نه تر 28 تاریخه پورې موږ ته تاریخ ښیي. ولې مهمه خبره پکې دا د کویک بوک کې ځکه راوړی موږ ته دا ښیي چې په کوم تاریخ کې څومره ټرانزیکشنونه موږ کویک بوک پروګرام ته سیف کړي دي یا ریکارډ کړي مې دي. ګورئ په دوم تاریخ باندې چې دی ما 3 دانې ریکارډونه ثبت کړي دي کویک بوک پروګرام کې، چې هغه وکیل احمدی په نوم دی، امیر خان په نوم دی او بل هم امیر خان په نوم دی. صحیح ده. او دیو ته چې دی موږ سرویس وړاندې کړی دی او 2 ساعته دې ته او 1 ساعت دې ته، لکه هماغه ټرانزیکشن ټول جزئیات دلته درته درکوي. په 3 تاریخ کې موږ 6 ریکارډونه ثبت کړي دي چې د دغه کسانو مربوط دي، او همدا ډول که 4 تاریخ ته راشو نو موږ ته وایي چې په 4 تاریخ کې 48 ټرانزیکشنونه یا ژورنال انټري تاسې کړی دی او مکمل ټول ګزارشات یې موږ ته څنګه کوي دلته یې شو کوي او موږ ته یې ښایي. په 5 تاریخ کې 43 ریکارډونه موږ ثبت کړي دي. نو دا جنتري چې دی موږ تاسې کولی شو چې د دې په ترو باندې مشخص کړو چې په کوم تاریخ کې موږ څومره انټریانې او ریکارډونه په کویک بوک پروګرام کې ترسره کړي. نو له دې لارې تاسې کولی شئ چې کله ضرورت شي دا ځان ته معلوم کړئ چې په کوم تاریخ کې موږ څومره ریکارډز په کویک بوک پروګرام کې ثبت کړی ده. بله مسله او ډیره مهمه مسله هغه په لیفت آیکن بار کې د سنیپ شاټس موضوع ده. ګولې کله چې زه په سنیپ شاټس باندې کلیک کوم دلته ماته زما دغه کاروبار په اړه باندې مکمل گزارش راکوي او
موږ ډیر په چټکۍ سره کولای شو چې وګورو او نتیجه ورځنې واخلو. په هغې کې چې دی لومړی موږ سره انکم ان ایکسپنس ټرینډ دی. انکم موږ ته په شین رنګ ښایي او ایکسپنس موږ ته په سور رنګ باندې ښایي. یعنې دا موږ ته را په ګوته کوي د انکم او ایکسپنس همغه ریپورټ کولی شو دلته موږ تاسې وګورو او تحلیل یې کړو. ګورئ اوس خو په جون میاشت کې موږ سره انکم زیات ده چې کله زه دلته ودرېږم 4,42,900 افغانۍ موږ سره انکم دی او جون میاشت کې سور رنګ 1,81,250 افغانۍ موږ سره جون میاشت کې ایکسپنس دی. ګورئ په دې طریقه باندې موږ تاسې کولی شو چې په اسانۍ سره په دغه میاشت کې خپل انکم او ایکسپنس معلوم کړو. خو دې کې فلټر بټن هم شته، تاسې کولی شئ چې فلټریشن هم وکړئ. زه ورته وایم this month to date. ګورئ د دغه میاشت this month د دې میاشتې تر نن تاریخه پورې نن 14 دی. ګورئ دلته ما سره 14 د جون دی د 2015 کال. نو دا چې دی ما ته دغه ګزارش په دغه موده کې راښایي. نه زه ورته وایم this quarter. د this quarter څخه هدف دا دی ګورئ موږ تاسې دغه ریپورټونه چې دی میاشتني لرو او 3 میاشتني لرو 6 میاشتني لرو او کلنۍ ریپورټونه لرو چې دغه 3 میاشتني ته کوارټر په انګلیسي کې ویل کېږي، روبه ورته ویل کېږي. نو په اوله روبه کې خو موږ سره بزنس نه و، ځکه اوله روبه کې موږ سره چې د اپریل ده موږ په دې وخت کې بزنس نه دی کړی چې موږ ته ګراف وښایي. مای میاشت کې موږ خپل بزنس شروع کړی دی او دغه راته ښایي. او په دومه روبه کې یا درېمه روبه کې چې جون دی نو په دې کې موږ اوس قرار لرو دغومره ټرانزیکشنونه شوي، انکم زموږ زیات ده نسبت ایکسپنس ده. نو دا ستاسې خپله خوښه ده چې دغه په د کومې مودې په اساس باندې تاسې غواړئ خپل انکم او ایکسپنس معلوم کړئ. که زه داسې یار انتخاب کړم یوازې د دې کار راته شو کوي. منتلی هم لیدلی شي. که زه ورته انتخاب کړم چې فرض که لاست منت ګورئ 13 میاشت کې ما ته دغه انفارمیشن راکوي. نو دا فلټر بټن دي، له دې ځایه تاسې کولی شئ چې فلټریشن وکړئ او خپل انکم او ایکسپنس په یو مشخصه موده کې معلوم کړئ. دوم دلته پریویس ییر انکم کمپریسن ده. ګورئ دلته موږ مقایسه کولی شو. څه مقایسه کولی شو؟ زه غواړم چې خپل انکم مقایسه کړم. فرض که ما سره د 2024 کال ریکارډونه دي او همدا ډول د 2015 کال ده. زه غواړم دغه 2 کلونه پرتله کړم سره چې په کوم کال کې زما عاید زیات و په کوم کال کې عاید زما کم و. نو هغه به موږ تاسې له دې ځایه کولی شو. اوس ګورئ ما سره مای میاشت کې بزنس شروع شوی، انکم زموږ دومره ده او جون میاشت کې انکم زموږ دومره ده. دلته ایکسپنس سره کار نه لري. د ایکسپنس مسله دلته خلاص شو. دلته فقط انکم ده. کولی شي چې ته یو کال د بل کال سره مقایسه کړي چې کوم کال کې ستا انکم زیات و. او بیا کولی شي فلټر یې هم کوي لکه کوارټرلی ګوري چې دغه ځان ته معلوم کړي، یعنې روبوار په شکل باندې ویکلی شکل باندې غواړي چې کوم کال کې ستا سره انکم زیات و او یا د کال په اساس باندې غواړي. اوس ګوري یوازې د 2015 کال ماته ښایي. 40 کال کې خو دا بزنس ما نه دی ترسره کړی ځکه دا کمپني فایل خو اوس موږ جوړ کړی په مای میاشت کې او تر اوسه موږ پکې خپل درسونه وایو چې څومره ریکارډونه مې کړي دغومره انکم ترلاسه شوی ده. نو ځکه دا 2040 کال صفر دی. او که منتلی ګوري د منتلی په اساس څه کولی شي. ګوري مای میاشت کې ما کاروبار شروع کړی دومره انکم مې شوی، جون کې زما انکم دومره ده. نو په دغه سلسله باندې تاسې کولی شئ خپل انکم معلوم کړئ. او بیا دا اکاونټونه دي د دې په ترو هم تاسې کولی شئ چې خپل مشخص انکم معلوم کړئ چې کانسلټینګ انکم موږ تیر کال کې څومره کړی او څه کال مو څومره کړی. خو خبره دا ده چې آل ورته ووهو او ټول مکمل موږ ته وښایي. دلته بله وینډو موږ سره کسټمرز هو او منی، یعنې هغه خلک یا هغه کسټمران چې زموږ نه قرضداره دي. یو جبار ده او بل عبدالبصیر ده. په دې یو تاریخ هم تیر شوی، ډیو ډیټ چې دی 10 د شپږمې دی او نن چې دی 14 د شپږ ورځې په دې باندې تاریخ هم تیر شوی. نو که چېرته موږ دې سره کوم پیمنټ ټرمز ولرو او لیټ پیمنټ چارجز هم موږ په دې باندې اپلای کولی شو که چېرته ورسره ولرو. نو دا موږ د ټول هغه کسټمران په دې وینډو کې ښایي چې زموږ څخه قرضداره اوسېږي. که چېرته دغه جبار کسټمر دی موږ ته دغه پیمنټ اوس کوي نو دې ته ضرورت نشته چې زه کسټمرانو ته لاړ شم او هلته ریسیو پیمنټ وکړم. دلته موږ ته لنډ په لنډه راوړی ریسیو پیمنټ ته راځم. کله چې ریسیو پیمنټ ته راغلم زه ورته وایم همدغه جبار دی په دغه تاریخ فرض کړئ انوایس نمبر به ورته ولیکو، انوایس نمبر 14 تیار انوایس نمبر یې دلته شته 14 او دغه پیسې موږ ته څنګه کوي از کیش تادیه کوي موږ ته راکوي. نو سیو ان کلوز. ګورئ
دغه پیسې ما ترنه وصول کړلې، اوس له دې ځایه ورک شو ځکه پیسې ما ته راکړلې. عبدالبصیر زموږ څخه 15,500 افغانۍ قرضداره ده، راځم ریسیو پیمنټ ته او له دې نه هم د پیمنټ زه ریسیو کوم. زه وایم چې د دې انوایس چې دی انوایس نمبر د دې 14 ته صحیح ده، او دا به ورته چک کو از کیش دا پیسې ما ته راکړلې. ګورې اوس تاسې راشي دلته وګورئ موږ سره کوم مشتری شته چې موږ نه قرضداره اوسي؟ نشته، ځکه دا کوم مشتریان چې قرضدار وو هغوی موږ ته پیمنټ وکړ. دلته په دې وینډو کې اکاونټ بیلانسز موږ تاسو ته ښایي په کوم اکاونټ کې څومره پیسې دي. ګورئ اف ان بینک اکاونټس کې ما سره ټوټل دومره پیسې دي، دومره مایوان بانک کې دي او دومره عزیزي بانک کې دي. کیش اکاونټ کې دومره پیسې دي، پښتني بانک اکاونټ کې دومره دي، عزیزي بانک کې دومره پیسې دي. موږ سره لکه ټول انفارمیشن درکې اکاونټ پایبل 4000 من قرضدار مستو اکاونټ پایبل استو چې باید ورکو که غواړي چې د چا د ډبل کلیک به وکړي انفارمیشن درکې مکمل چې دا پیسې ته لچانه قرضدار او لون فرام او ام ټي کمپنی 1 لک روپۍ لدیونه قرضدار استو چې کله ډبل کلیک وکړو مکمل انفارمیشن موږ ته د دې کمپنی سره چې کوم ډیل موږ کړی راکړه ورکړه کړی هغه موږ ته شو کوي. نو دا هغه د اکاونټونو بیلانس موږ ته ښایي او همدا ډول اکاونټ پیبل موږ تاسو ته ښایي او لون موږ تاسو ته ښایي. بله مسله دلته موږ سره ټاپ کسټمرز بای سیلز ده. ګورئ موږ سره هغه کسټمران چې ټاپ دي او ډېر زیات خریداري زموږ څخه کړی یا موږ په هغې باندې ډېر فروش کړی، لومړی نمبر کې کبیر ده چې دی زموږ څخه ډېر زیات خرید کړی ده، بیا نوید ده، بیا حامد ده، بیا بصیر ده، بیا جبار ده. دا هغه خلک دي چې زموږ څخه ډېر زیات خریداري کړې ده. که دا غواړي فلټر کې دس منټ نه زه ورته وایم دس ایئر کې کوم یو کسټمر زموږ څخه ډېر خریداري کړی همدا کبیر ده. زه ورته وایم چې ټوډی نن کې یوازې عبدالبصیر ده، خو زه ورته وایم دس منټ کې بیا هم کبیر ده. نو زه راځم دس منټ ټوډی دس کوارټر به ورته انتخاب کو بیا هم کبیر ده. همدغه کبیر زموږ څخه ډېر خرید کړی ځکه همدا موږ تاسو ته څنګه کوي شو کوي. نو دا هم موږ سره د ټاپ کسټمرز مسله وه بای سیل چې کوم کسټمران زموږ څخه ډېر خرید کړی. بله موضوع دلته یا بله وینډو موږ سره پریویوس ایئر ایکسپنس کمپریسن ده. ګورئ په دغه ځای کې موږ تاسې چې دی یوازې انکم او ایکسپنس مقایسه کوو. دلته مو یوازې انکم مقایسه کولو یا لیدلو مو یو اورویو مې پې کوو، ولې دلته چې دی یوازې د ایکسپنس مسله ده. ګورئ 2015 کال کې ټوټل ایکسپنس زموږ دغومره پیسې شوی 4,03,250 افغانۍ. دا زموږ سره ټوټل ایکسپنس د 2015 کال ده. که چېرته موږ په 30 30 22 یا 2020 کال پورې موږ تاسې بزنس کړی اوس نو هغه ټول ګرافونه به اوس دلته موږ ته شو کول، ځکه اوس یوازې 2015 شو کوي. زموږ همدغه مای میاشت کې موږ کمپنی فایل جوړ کړی او همدغه میاشت کې موږ دومره ایکسپنس کړی په همدغه کال کې، یعنې 30 کال کې زموږ بزنس نو. او دلته هم ایکسپنس بریک ډاون موږ تاسو ته شو کوي د دغه رنګونو په اساس باندې. ګورئ کاست اف ګوډ سولډ چې دی په دغه عمره اندازه دی، انشورنس ایکسپنس دغه رنګ دی په دې اندازه باندې دی. ګورئ هغه ویلیو هم شو کوي، انټرست ایکسپنس دی، ایډورټایزنګ انپوټ، لکه ټول ایکسپنس موږ تاسو ته دغه سرکل کې مکمل د رنګ په اساس ګرافیکل شکل باندې ښایي چې تاسو سره ایکسپنس په دغه اندازه باندې شوی ده. نو دا موږ تاسو سره ډېر لویه مرسته کوي چې موږ خپل کمپنۍ کې وګورو چې څه وضعیت ده. چې کله هم موږ غواړو کمپنۍ وګورو چې په څه وضعیت کې ده، څومره انکم ده، څومره ایکسپنس ده، څومره اکاونټ پیبل ده، قرضدار استو، بیلانسونه په څه وضعیت کې دي. نو دا ټول موږ تاسې په سنیپ شاټ کې لیدلی شو. خو دا یوه بله موضوع دلته دا ده چې دا موږ تاسې کولی شو وینډوګانې زیات او کم کو، خپل همغه د ضرورت په اساس باندې دا وینډوګانې دلته ځان ته کسټمایز کو. ګورئ اډ کانټینټ ته راځم، نو دلته دا تیار اډ شوی دی اکاونټ بیلانسز. که نه یې غواړئ نو کلیک پې وکړه لرې کولی شي. پریویوس ایئر انکم کمپریزن دا هم تیار اډ شوی ده. انکم بریک ډاون، ګورئ انکم بریک ډاون موږ سره نشته که نه، دا ټیکمار نه ده، دا نه دی اډ زه ورته وایم دا هم ما سره اډ کړه. ګورئ دا هم دلته ما سره اډ شو. همدا ډول پریویوس ایئر ایکسپنس ده، لکه ټول مکمل کسټمایزیبل دی، ته کولی شي چې پکې اضافه والی او کموالی هم وکړي. نو ګورئ موږ سره د انکم بریک ډاون راغی او لاندې موږ سره د ایکسپنس یوازې و، صحیح ده. دا د ایکسپنس بریک ډاون او پاس راځو دا موږ سره د انکم بریک ډاون ده. نو دا تاسې کولی شئ چې ځینې ترې نه لرې کړئ او ځینې ورته څنګه کوي راوړئ.
نو دا کسټمایز کولای شي، مشکل نشته. نو تاسو خپل مغه ضرورت لیدلای کولای شي چې کسټمایز کې فرض کړئ راځم دلته نور شي اضافه کول زه غواړم بیسټ سیلینګ آیټمز ورته مغه آیټمونه چې ډیر خرڅ شوي دا را سره شي دا ګوري دلته شو ما سره همدا ډول راځم ریمایندرز غواړي دلته ورته ولیو ریمایندر ماټ کراته او همدا ډول وینډوز ټو پای هغه وینډران چې باید پیسې موږ ته ورکو دا ټیکس ایجنسی نه 500 روپۍ موږ قرضدار یو ټاپ وینډر به ایکسپنس دا نه اضافه کوم ضرورت نشته. لکه ګوري زه دا ډن وهم ګوري اوس دا ما کسټمایز کو اوس ماته دومره وینډوګانې ښیي. یعنی تاسو کولای شئ چې کسټمایز کې خپل مغه د ضرورت وړ وینډوګانې راوړئ او دلته په اسانه وګورئ چې ریمایندرز کې خبرې دي وینډرز ټو پای ګورنمنت ټیکس ایجنسی ته باید 500 روپۍ موږ ورکو ځکه د کوم جنس ټیکس ته چې هغه په موږ پاتې دی. بیسټ سیلینګ آیټمز چې دی دغه لیپټاپ ده او کویک بوک ټیکنیکل سپورټ ده او سونی ټي وي ده. ګورئ کوم جنسونه چې په موږ خرڅ کړي هغه موږ تاسو ته شو کوي چې کوم یو زیات خرڅ کړي او کوم کم خرڅ شوی. نو دا ټول موږ تاسو په کمپنی سنیپ شاټ کې لیدلای شو. بل هم په کمپنی سنیپ شاټ کې موږ سره پیمنٹ د ګوري پیمنٹ کې موږ تاسو ته انفارمیشن ورکړي کسٹمر بیلانس سمری ګوري چې کلیک وکړئ دغه ریپورت موږ تاسو ته شو کوي. همدا ډول اکاونټ ایجنګ سمری ګوري دا هم موږ تاسو ته دلته شو کوي. یا فرض کړئ ډیپوزټ ډیټیلز وکړو نو دا هغه ډیپوزټ مکمل ریپورت موږ تاسو سره کوي چې څومره په کوم وخت کې موږ ډیپوزټ کړی او دا خو نو فلټریشن د پرې خو تاسو پوهیږئ چې د کوم تاریخ غواړئ څه ډول فلټر کړئ د دې تاریخ نه دې تاریخ پورې فلټر کوو لکه دغه معلوماتونه هم تاسو کتلای شئ. ګورئ انوایس پیمنٹ سټیټس انوایس مکمل موږ ته پیسې وصول شوي دي څوک زموږ نه قرضدار نه ده او همدا ډول ریسیویبل ریپورټس مختلف ریپورټونه جوړولی شو. پیمنٹ ریمایندرز منی ټو ډیپوزټ 1350 افغانۍ دي چې دا باید ډیپوزټ شي یو اکاونټ ته ولیږل شي او یا هم کیش اکاونټ ته یا بانک اکاونټ ته ولیږل شي. انوایسز کریډټ میموز په دغه اندازه دي. لکه دا ټول انفارمیشن ریسنټ ترانزیکشنز موږ تاسو ته شو کوي چې دغه کسانو ته تاسو ترانزیکشنونه ریکارډ کړي دي. نو دا ټول موږ تاسو سره چیرته کمپنی سنیپ شاټ پیمنٹ کې کسټمرز ته چې رئیس جبار کسټمر دا او دغه په نمبر اف ایئرز از کسټمر څومره کلونه کېږي چې تاسو سره کسټمر دا موږ سره د همدې کال کسټمر دا ایوریج ډیز ټو پای ګوري چې په اوسط ډول ته پیسې څو ورځو کې معمولا درکړي هغه په 9 او تقریبا 10 ورځو کې او بیلانس چې دی اوس د پاره صفر دی. سیلز سمری ټوټل سیلز چې دی په دغه اندازه پیسو دومره سیلز ته په دې جبار باندې کړی ده. ریسنټ انوایسز دغه ریسنټ انوایسز انفارمیشن ده. ریسنټ پیمنټس دغه تاریخونو کې دغه پیمنټونه شوي دي او بیسټ سیلینګ آیټمز دلته را شو کړی ده. سیلز هیستوري ده. لکه دغه ټول معلوماتونه موږ تاسو ته په دغه کمپنی سنیپ شاټ کې حاصلېږي. که ته غواړې د کوم بل کسټمر وګورې نو دلته راشه زه ورته وایم عبدالبصیر راته شو که ګورې عبدالبصیر په اړه مکمل انفارمیشن درکوي. ایوریج ډیز ټو پای تقریبا 2 ورځې ده. ټوټل سیلز چې موږ په دې کړی په دغه اندازه ده او ریسنټ پیمنټس یې دغه دي او ریسنټ انوایس یې دغه دي. ټول مکمل انفارمیشن موږ تاسو ته دلته راکوي او په اسانۍ موږ تاسو کولی شو د هر کسټمر حساب دلته وګورو. نو دا موږ سره وو د کمپنی سنیپ شاټ خبره. په دې هیله یم چې یو څه مو ترېنه برداشت کړي اوسئ او کمپنی سنیپ شاټ ډېر مؤثر ډېر ګټور ده. په لنډ وخت کې ډېر معلومات تاسو ته درکولی شي.